السلام عليكم ملګرو ملګرو دا د یحیی ماشوم باره کې نظام الدین صاحب ډېر ښکلي خبرې کړلې. نظام الدین صاحب به تاسو پېژنئ چې یو د بټخیل صاحب تعلق ساتي، یو تکړه ځوان دی. او نظام الدین صاحب اوس په سعودي کې دی، د سعودي نه خپل پیغام رالېږلی دی، ډېرې ښکلي خبرې کړلې دي. نو زه غواړم چې دا نظام الدین صاحب دا خبرې په تاسو هم واورمه، او زه یې هم واورم. ما خو واورېدلې، خو باید چې تاسو سره یې هم شریکمه. نو راځئ نظام الدین صاحب دا خبرې واورو. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، ډېر لری یم غمونه تازه کول غوښتل نه غواړم، خو دا مشي چې دی دا ما د یحیی بچوم په حوالې سره دی. اته کوم چې تاسو سره شریک کوم دا ویډیو، دا سرم په دې وجه شریک کوم چې زما ټول الفاظ نن په دې ویډیو کې پراته دي. دا ویډیو هغه خلکو ته ورسوي چې چا دا کار، دا ویډیو هغه خلکو ته ورسوي چې چا دا بچی رئیس دی، شو څوک رئیس شي. دا د ریاست ذمہواري ده، په کار دار چې دا ریاست او ورځې کم دی دا بچی رئیس دی. دا په کوی کې دننه پروت دی، په کوی د پاسه خبر جوړ کړی شو. دا خبره ډیر د افسوس ده، د خپل ګریوان کې لږ سوچ کول په کار دي چې دا زما ګران کو دلمند. تاسو نظام الدین صاحب دا خبرې واورې، نظام الدین صاحب وایي ډیر زیات خپه دی چې زه اوس نشم کولی سعودي کې ما ملګرو. تاسو ته پته شته ګران نظام الدین صاحب دې کلي کې وي، ګران او په پاکستان کې وي. نظام الدین صاحب په دې ورځ باندې تلو د ماشوم او پلار ته به ویلا چې دا موږ او باسو. ځکه نظام الدین صاحب څوک اسه تاسو به شنو نه دغه کار. دا نظام الدین صاحب دې دغه کوی نه ایستې دی کنه. نو نظام الدین صاحب سو مل لکه دغه سند واوهي جو لکو نه سندونو نه غټوټ سندونو نه چاغي مکمل پته نه لګي چې دا څوک دي څوک نه دي. نظام الدین صاحب با دغه کلا نو نظام الدین صاحب لید الله ډیر ژوند ورکي، ځکه چې ټول عمر د پښتنو خدمت کړی دي. او نظام الدین صاحب د ماشوم باره کې هم ویډیو را الله چې دغه سیدا زه اوس په بار ملکي مسئله نشم کولی، خو دا کې د حکومت نم ګیله کړې ده چې د ماسونه ماشوم دی دا په دې خبر کې څنګه پروت وي. او دغسې د سونه غټ خبر دغه شو. نظام الدین صاحب خپل ویډیو کې ډېر خفه وو. نو بالکل ملګرو، نظام الدین صاحب خبرو سمون حق یو، خو انشاءالله نن زمیر خان صاحب تللی دی، او انشاءالله نن به ماشوم په دغه خبر باندې کار شروع شي. نو الله دې وکړي چې دا ماشوم روغ موټ د دې خبر نه د کوی نه راوخېجولی شي، او دا به دېره کې دفن کړلی شي. نو ملګرو موږ دعا کوو دې ماشوم ته، تاسو ته هم کوئ نه پلو لوکې د قرآن تلاوتې ولو وکئ چې دا ماشوم الله پاک روغ موټ د دې کوی نه راوخېجوي، سا نور لکه څه زخمي نه شي، نور څه دکه خراب نه شي. نو انشاءالله دوا به ته موږ کوو، تاسو ته هم کوئ. نو دا نظام الدین صاحب خبر وی چې ما وخت تاسو سره شریک کما. نو ما تاسو سره شریک کړلې ا ویډیو کتل ډیر زیات مننه. وسمه لاله کې اجازه ته چې چاته مې حادثه ای آباد وسې دلوی الله فامان.